د خیبر پختونخوا سره تعلق لرونکي جسس مظهر عالم میخیل د ریټایرمنټ نه پس د ججز په کوټه کې په سپریم کورټ کې د صوبې نه د یو جج تقرری تعیناتي اور برتی لازمی ده. د دې مقصد لپاره د جون په 14مه نیټه د جوډیشل کمیشن غونډه رابلل شوې. د سپریم کورټ سینیئر ترین جج انیپیونی جج جسټس قاضی فایزی سا د پیښور های کورټ چیف جسټس مسرت هلالي نوم تجویز کړی چې هغوی دي د سپریم کورټ جج جوړه کړی شي. جسٹس قاضی فائزی سا د جوڈیشل کمیشن ممبر هم دے. د چیف جسٹس آف پاکستان لخوانا د خیبر پختونخوانا د سپریم کورٹ د یو جج جوړیدو لپاره جسٹس مسرت هلالي سره په پینل کې دو نور ججان د پیښور های کورٹ ریٹائرڈ چیف جسٹس قیصر رشید او جسٹس ریٹائرڈ روح الامین هم شامل کړي. د درې ججانو پینل نبا یو د سپریم کورٹ جج جوړول شي. چیف جسٹس او ورسره چې کمپیونی ججو دا هغه په سپریم کورٹ کې چې کم حالات وو هغه اوس چینج شو. نو اقبال حمید الرحمانم د پیونی جج ریکومینډ یو هغه مو شو. په دې کیس کې هم چې دی زمونږ چیف جسټس صاحب چې دی دا 5.5 سالو شو چې زمونږ د پشاور های کورٹ نه سپریم کورٹ د پاره څوک نه دی کړی شوی. نو دې د پاره لیټر چې دی لیکل شوی چې دا چې دی ډیزرونګ او بیسټ هغه دا دو ججان غشتل زمونږ د صوبې حق دی. مخکې محتل کیو شو د وقار سیټ صاحب په وخت کې چې هغه الیویټ نکو بیا یو ونده کې سر رشید صاحب او روح الامین صاحب وخت کې داغې د ریټایرمنټ نه څو میاشتې مخکې نه داغې نومونه تلو په کارو چې کمپیټنټ کسې پایې کې غشتې وي. ریټایرډ ججز خدا سدي چې لکه مخکې کتا سو لاهور نه سوچو کې مخکې لاهور نه مره غدي دي دا شانت زمونږ طارق پرویز صاحب چې و هغه اډیشنل اخیسته او چې هغه کله یو سپریم کورټ نه ریټایر شو.